نو کدا سره مرشي میراث به چاته ملایويږي دغه شتا شته اکثر علماء نه ابو حنیفه وشته یواز ابو حنیفه نور ابو حنیفه شاګردان او ملګری مذهب د ابو حنیفه اذا اسلم رجل لا يدري وتعاقدوا ليسوا يعقلون صحه او په دې کې ما نقل کړی دي تبرید ابن عباس قرطبي ابو يوسف محمد زفار يحيى بن سعيد ربيعه ابن مصيب زهري حسن عمرو بن سعيد بحر المحيط وسوا اتدرش جلد ریم قرطبي 166 بعد تقدیر دام پکیدا چشته کنه د هر چا د لپاره موږ زوی موالیا ورثه یا عصبه یوتونا مما ترک الوالد ورکه دی بشي دا غیتا چې پری دی مور خپل خپل موالي د مولا جمع ده مولا ویل شي عصبتهم ورثه د هر چا خپلوان د هر چا عصبه دي یوتونا مما ترک موالیا ورثا یو ترجمه موالیا عصبتن لكل انسان ولكل تنوين عوض مضاف الیه ولكل مورث یا لكل انسان موروث هر انسان چې موروث شي داغه د لپاره موږ ورزولي ورثه یا داغه د لپاره موږ ورزولي عصبه نو یو ترجمه لكل د هر انسان چې موروث دی یا لكل د هر موروث لپاره جعلنا ورثه یا لكل انسان وارث جعلنا موالیا موروثون یو ترجمه ده د هر یو وارث لپاره موروث دی یا د هر وارث لپاره موروث یا د هر مورث لپاره ورثه شته دی دا ویل شي کلن لكل وارث جعلنا موالیا جعلنا موالیا جعلنا ورثه یا لكل ولكل موروث جعلنا ورثه یا لكل موروث جعلنا ورثه یا لكل وارث جعلنا موروثا یا عصبه نو مما ترکا ورکی دی بشی دا حقینا چی پرید مور پلار اخفلوان لکل مال نمو ایلشی دا هر مال دا پارا لکل دا هر وارث دا پارا ورسلی یا لکل دا هر مال دا پارا ورسلی نو یوتون مما ترک الوالدان والذین عقد ایمارکم آگسان چی دا اگلی سر خیلاسون استاسو عقد کریں عادت داری دا سلاس راکا بخانیم دا عادت رو لاس راکا امونگا موی دا خیلاس دوان دا خیز دوان لاس پکراک والذین آقات ایمانکم آکسان چی داگی سر تردشی لاسو نسرینی معاقدم کردی پا دی پوشوی نمونگ پا کداوائی او مفعول بهی محضو عقدت ایمانکم سو عهودهم آکسان چی عقد کردی آکسان خیلاسو نستاسو وعدید هاگی مفعول بهی محضو شو فآتوهم نصیبهم ورکی غیتا نصیب داری نو چې کم خلق وای آیات شتره لکه مونږ شو نو چې نور ورسنین ورکای چې نور عصبنین سبی جدا باندې چې کم خلق وای نشوي نو خبره ختم شي دا حکم منسوخ شو او دا او آتوهم ترجمه سره احسان وسره کوي تحفه ولا ورکوي میراث نو امو ورکو بشک الله په هر سمانه کوي الرجال قوام النساء سړی حاکمان دي په خزو باندې سړی منتظمین دي په خزو باندې قوام د قائم جمع ده شانهم القيام عليهم قيام الولاة على الرعية بالامر والنهي قوام د قائم جمع ده مبالغه ده منتظمین دي سړی په خزو باندې ولی مما فضل بعض من بعض لکه چې الله غو نکړي بعضي په بعض دلتوي ولذا خص برسالته والنبوة على الأشهر وبالإمامة الكبرى والصغرى لو إمامتي هم دي كي ولي إمامتي هم كي دواتن مشاربهم دي كي او ولوك إمامتي دا محلي بهم دي كي وإقامة الشاعر بانقول بهم وي إقامة بهم كي خطبه بهم ولي جمعي منظم كي تكبير التشريق هم كي دا إمام الأعظم او مستقل كده نزان كي او نکام کولای شي شوافی وي شهادت په مات القضاء په غټ پسې او میراث زیات ته او عصبهم دي خبره غوړې مجمله ده ها پورا واضح نه ده یو عالم راغلی دلته د بلوچستان مولانا شیرانی دا قصر یو بل عالم مو
د مولانا شیرازی خدا خیال چې خزه مشرکې دي شي او دا د ابن جریر حول دی اگر چې ابن العربی وای خزه نشي مشرکې دي او ابن جریر چې کوم خبره کوي دا د ابو حنیفه مسلک دی ابو حنیفه وای خزه قاضیه کې دي شي مشر نه خو د مولانا راي هم دقه ده چې او کې دي شي نو ما ورته وی چې قران په دې مسله کې مجمل دی ابل یو عالم سره دا علاقه صوبې مشر وی قران دان چې الرجال قوم ما چې دا ترجمه پکې وي نو دا نور خبره بیا ساجتو التقطا قران کې بما فضل الله وبما انفقوا خذا ما خاون خرج کړه خو د خذ او خاون مسلې دی او بما انفقوا اخو په دې بس او البت ماوی حدیث هم پکې شته حدیث خبر واحد دی او خبر واحد من پرجت ثابت دی زو سم فرمایي نبی اسلام چې کوم وخت بوران د ایران مشر شو د پیغمبر خدا زمانه کې یو سړیو پرویز دا غنو مشر د پیغمبر خدا خط لا سره وشلو چې زما دا ایجنسی یو سړی د ما ته خطر لګي چې تتابع شلم فرمایي نبی اسلام سید مسیب وای یا الله تی وشلوي په پرشلو اللهم مسخ كل ممسق د پلار د اختلافات پیدا شو زیو لکه پلار هیل توا شو پلار چې پوښي چې زه کومر کېګم نو د دبي د زهر باندې ولیکل چې دا غوړې د قوتي بعد پاره ډېر مفید دی نو پلار کومر شو زیو قوتي با استعمالول د پاره هغه پکې مر شو خزه پکې مشرف بورا فرمایي کیف یقول قوم ولا امر قوم بس کامل شي حدیث دی حدیث خبر واحد بخاری نے نو کتاب نو دا کوثر نیازی کی مولا سے سپرس کو هغه پکې وایا وای دې کې یو سړی دې هغه اعرابي ویل شي کنه ویا قابل اعتماد دی بخاری حدیث دی بغیر اعتماد دا خو پکې دا خبره شو زه پکې دا نه دې خبر واحد خو اجماع د امت په سره تل زما اجماع د امت ته اجماع د امت نه نو خبره ما کړیو زما خدا خیر بهر تقدیر د دې دینا پیغمبري بند د پسړو کوي وکذالک الملك الاعظم لا يبه قوم ولا امرهم امراه رواه البخاري من جد الرحمن بكر عن ابي وكذا منصب القضاء وغير ذلك او بیا بچرته بحث کو پکم ځای کې پکاو چې کله موږ د اخر مشری راشي سورې نمل ولو د پای کې بده ابن جرير او د روح المعاني او د نور خلق خبرې کوم ان شاء الله تبوزات وشي خبره پوښي امام ابو حنیفه خذ مشرکی دي شي فکم ځای کې مشرکی دي شي هدايه دی ویل نو هدايه وي باب القضاء کې خذ قاضیه نه کې دي شي او چې قضا کوي نو فکم ځای کې وکړي چې فکم ځای کې خذ گواہی کول شي په حدود او قصاصو کې خذ گواہی نشي کولای نو قاضیه هم نشي د وطن مشری هم نشي کولای ابن جرير ته منسوبه ده چې هغه مشری کولای شي ابن عربی وايي چې دا مطلب د ابو حنیفه دی هم دغه مطلب دی بل سن دی خو د شیرازی صاحب دا خبره خدای خبر څه مطلب دی هغه خدای مشری کولای شي کله به نزيد لپاره به ټول هر څه کول بهر تقریبا دلته جو بحث کړي او دا هم چارته چې مولانا ګور رحمان ته ورخایو چې مخ کې په دې ورنه او ته کتابونه بیا خو دي دا ته څنګه خبره کوي بهر تقدیر دا یو خبره په یاد درا د قران صراحتا نماز منتظم دي سړي او بیا د ابن قیم خبر یاد درا خزر سړي نه په 15 مقاماتو کې کم ده په 15 دلته وړي بیا یو مقام پکې حقیقت جنې پیدا شو یو چيله الک پیدا شو بچي دویم پکې د دین خبر حدیث ته خزر په هر میاش کې سورج بیمار د گواهی مسله قران وایي پس شوی دی نه پهل مکو رجلان پر رجل و امراتان گواهی شو دین شو دریشوی او عقیقه شو میراث شو سلور شو او پنځمه مسله پکې صدا پنځمه مسله پکې بل شو کا دا عقیقه او زيتون روان شه نو گواهی پکې منار شو شاهد پکې لار شو بیا پکې دیت خون بها د سړی خون بها بسوي سل مثلا د خدي بفاندو دا غلس درا د دې پنځمه او نور خلق په ډېر خلک خبرې کړي دي او اختلافات پکې شته خو صراحتا د څوک سني شي ویلې چې الکه دا د دې آیات نه په هم شول دلیل ان لا تستحق بالفضل بالتغلب
قوامون مسلطون علی تعذیبین سے خذب مسلط کئی او شاهد لپاره خذب تابعی د خاوندان بیا راځي سړي ورشي د سبیل تمثيل ربيع په جمعه په جماعت کې حسن او نفقه خرچي کوي سو کوئی تصرف تجارت کوي سو کوئی غزاګان او کمال الدین ولاقل سو کوئی عقل او رائد او سو کوئی سلو خلی او حلال دي سو کوئی بالکل نکاح او پس روان میراث ته تعصیب دي شهادت دي دیات دي صلاحیت ته د پیغمبري د خلافت امامت د خطابت جهاد اشتل اذاننا اعتکاف فی فیوډل قسامت قسم خوري انتصاب اولادي پدې پوشي نسب بچاته دي واللها گیره وکشف الوجود مخون اخکار کول او پرکی په سبب چې تجمع عرب دي او ولایت او تزویج استدعاء الى اخره دا ټکی خبره بسوا یو کم سر اختما دا پکې تریم جلد دغه بحر المحیط بار تقدیر هڅه چې پکې دنه کوي خو صفا قران سره سپانه دي منتظمین دي او داولی بما فضل الله بعضهم على بعض په دې وجه چې الله ورکړي سړي په خزو باندې بعض په بعض وبما انفقوا بل پدی وجه خرج کوي قرطبي وايي چې خاون خرج نشي کوله نو خذ بطلاقي وبما انفقوا احناف وینا تندشن بس صبر وکړي او سړی خپل خذ وهاله شي په خبره پوښي پس صالحات قانتات خي خذي صالح خذي قانتان تابعدار دي حافظات الغيب حفاظت کوي د پټو شینو للغیب د مل الغیب د مغیباتو پدې پوښوي رازونه د خاوندانو ویل شي او اندامونه خاصم ویل شي کوم پټ شي نه عدل تحديث وی خیر النساء چې وتوګوري سرت کا اذا متها طاعت کا اذا کتن حفظت کی مالک نفسک بما حفظ الله فوجد دې چې الله دې حفاظت کړي چې خاوندان وته مقرر کړي تاسو ول مہر کوي او نفقه کوي دې حفاظت الله کړی واللاتي تخافون نشوزهن اخر تاسو یریږي داګه د بدخوې اوس خذ بدخوې شو د خاون نه مني فایذهن نصيحت بوته وکي واد هر کلام ته چې مشتملي په سمان دي په ترغیب باندې یا که خذ د خاون خبره مني او پینځه منځونه کوي کنه او روزه میاش کې نسی نه جنت په کومه دروازه ورزي نصيحت وکړه اګورا فرمای په سم کما چاته سجده وکړي نو خو ته چې خاون ته سجده وکړه ته مقامات ترغیب وکړه اګوره د خادمون نه قبليږي چې خاون ته شپې आवाज کوي او دا څو نه لري او ناراضي سیدت واجرهن فی المضاجع ځان له شیط په زید ډډې لګولو کی او علماء کی د ترتیب دی لاول عزهن نه چې عزهن باندې کار ونشي نو ډډه وسره ملګوي نو سو کوئی خواله مورځي او سو کوئی نه خواله خورشي خفات خاص قسم تعلق سره مساتي واضربوهن وای دلته واو د پاره د مطلق جمع دی خو عقل تقاضا کوي چې دا دریوانو کې ترتیب دی لاول وعظ دی بیا هجران دی بیا وهل او دلته وی خذ خاون لګي خذ وهل شي په سلو خبر کې ځان سنبالي خاون ته وی ځان سنبال کا وی خو راشه او ناراضي مول نه کوي او غسل د جنابت نه کوي د کور نه بلا اذن وزي اسوک وی نه چې کله خاون کو سکه وهاله شي اسماء وی زما خاون چې زبیر ز سلوره مخزو ما نو یو خلمون خاون چې لوی لړکې بو سره جو وبه مونږ باندې لړکې مات کو دا پکې راځي وضربوهن وای خدلته پکې راځي ضربن غیر مبرح پکې یاد دلګ وره اډو کې بنما کوي غوګل بکې هو هل او بیا پرمای سره بو هل کول پیغمبر د خیر د ثم قال ولن يضرب خياركم غره غولا سړی وهل نه کوي بل روایت کې آیا وهل کوي لکه سړی چې مړی وي بیا ول شپې په خوا کې ولوزیم نشرمېږي او تن چې خپل خزو وي لکه څنګه چې سړی مړی وي په اول ورځ کې بیا خپل ورځ په اخر کې فین اطعنکم کتابش داخل استاسو فلا تبو عليهن سبيلا مطلب کوئی پاغي مند لار د غلبي چې خبره مني او دا زموږ په وطن کې پوخانی خبر تاسو معلومي کنه لا ور چې کوړه غواړو کې نو جنگ بکې او حل بکې او اخوالي خو بکله په شو وهي کله بس په وهي چې زور ور سره ما نه فلا تبو عليهن سبيلا مطلب کوئی پاغي مند لار د غلبي اکته یې خو زور ور ان الله عليا كبيرا الله دې وچتلو وان خفتم شقاق بينهما اوس خذبت خویوا اوس وای د دوه من اختلافات دي د اختلاف په منځ کې
فبعثوا حكما من اهله ولې یو حکم فیصله کوونکی د جانبه د سړینا حکم فیصله کوونکی یو سړی دی په طریقه پويږي عدلا عارفا حسن السياسه والنظر په مصلحت کې د اهل د سړینا وحکما یو فیصله کوونکی من اهل هذا اهل سو کوئی دی خدای او سړی د سړو حکمین ته حق حاصل لې کني کا پاتې کوي او ختمي احنا پوینه چې ولایت دی ورکړي شي کوي مختلفه هل ينجم التفريقين ذا تقيل لهما تبدسه ويسوق وإناج حتمي والفعل ليس ذلك يوا كغواري دغ حكمين اصلاح د خدي خاو يوفق الله بينهما الله بالتوفيق واشي د دوار منسكي د حكمين ومنسكي يا د خاص غون منسكي بشك الله عليما خبيرا پوجي خبردار دلته د خدي خاو اختلافات دي حكمين ولید عبد الله ابن عباس وايي د خوارج په سیلار شو اغه ورته لا حکم الا لله اغه ورته ګورا چې هلکه خدي خاون اختلافات شي ولا مسباق حکمین ته شي پدې کې ولني شي دي راس نورم دې ما دې پیش کړی وعبد الله ولا شرك به شيئا امور مصلحه وكلام مبتدئ للارشاد الى خلال مشتمل على معلوم غټ کار جګړې به ختميږي د خاون دا الله بندگی کوي شرک الله له هیڅ څوک پیدا کوي بت او غیره شرک جلی بت پرستی خفی ریا او سمعت وبالوالدین احسان د مور پر خصلو وبذل قربا د خپلوان سره خاوندان د خپلوي رونه دي ترونه دي وغيرها والجار گاونډي د قربا چې خنسدي وي والجار ذوب ا گاونډي چې لري وي گاونډي چې دي کور دي ا گاونډي چې لري وي کور لري وي نشم ویل شي گاونډي چې خپل دی او گاونډي چې پر دې رسم ویل گاونډي چې نږدې دی گاونډي چې لري دی او دلته یو حدیث پیش کړي گاونډیان درې قسم دي یو گاونډي هغه د گاونډي حق لري د خپلوي هم لري د اسلام یو گاونډي دوه لري گاونډي دی مسلمان یو گاونډي یو لري گاونډي دی مشرک حدیث سند ګره کمزور دی بل روایت کې پیغمبر مسلم فرمایي چې ماته جبريل بار بار وینا کوي چې دا گاونډي خیال ساته حتی زما خیال دا زما وارث دی بل روایت پیش کړي د حسن کما په الادب د گاونډي وی سلويخ کور مخکي سلويخ رستو سلويخ غایتا سلويخ غزي غایتا مرفوع دی خو موقوف دی مطلب متصل نه دی مرسل دی بل روایت زما د گاونډي چې تر توفیلګم دا چا دروازه چي نږدې والصاحب الجم د ډډي مرګره جم ډډي ته وای د سفر مرګره یا هغه څوک استا په سبق کې مرګري یا په سفر کې مرګري د رفیق په امر حسن لکه تعلم وتصرف په صناعت او سفر په سفر مرګري دي په تعلم کې مرګري غنو څه کې مرګري دي دا سو کوئی مراد نه خطر وابن السبيل او دلار مرګري مسافر چې وته وي وما ملکت ایمانکم هغه چې مالکان دي خیلاسون استاسو وینځي مرایونه بشک الله دوست نه هغه څوک چې مختال وي متکبر وي ځان په خلقونو په خورا مختال معنی ځان دون غني او فخور ځان په خلکو دون غني مختال خودبین وي ځان له سوچ کوي ز په خلکو وره او فخور عملا خپل مناقب شمیري تاسو کې سری زما کې داري په ما کې داري ځان په خلکو دون غني او فخور مختال معنی خودبین او ځان دون غني آکسان یخلنا چې په خپل بخل کوي خلق ته نه کوي چې بخیلان شي په خپل بخیل دي خلق ته مده بخل ويكتمون ما آتاهم الله پټوي هغه شا چې الله ولا سور کړی اسلام یا نوسو یا مال دولت هغه څنګه چې خلک خپل مالونه لري الناس د پاره د خورون دا هم ګوره په خار دي خلق نه دي او یقین نسادي په الله پر راسته باندې او څوک شیطان دغه په اړه قرینی ساقي ناکاره مرګره دي په دې مردان کې یو صاحب کشف البیان دغه تفسیر خو کشف وضاحت توي او بیان وضاحت توي د وضاحت کو کشف البیان ناغه لیکل کړو پدې پوښ ان تکو حسنتن نو په ان تکو کې د نور هدف شي وې دا دې ان اجازه ما په وجه هدف شوي دي تاسو سره مرګ شي نو ان ال حذف کوي چې نون د اعراب دا خو نفس کلمې دې دا حذف کول شي خبره پوښي دا بکې یادو نو دا ول حذف شي دا ول جواب مال په خپل لري خبره مې توکل نه هم مال درسي د قیدی خلاف دی ښا
دا نون گویا کی زما په دې راګه دا کسنون دغه د عربي دی نو ځکه حذف شو دا د قیدی خلاف دی ښا اګه د قیدی مطابق دلته ومن یکن الشیطان دلته بن حذف شو حذف کیږي دا من جازمه له حذف کیږي نه په ان کې ولا حذف ان تکو ما خلاف القياس پوه شو په خبره دام یاد او اسم خبره وکړه او په دې وخت ابن کثیر وایي عن المرء لا تسأل واسأل قريب سړی ته پوس مکوا دا سوبه ته پوس کو دا چا سره کینی پاسي پلان کې سره دا چا سره کینی پاسي وای غلو سره وای غل دا کمار سره دا کمار دی سود خور سره سود خور دی جوارګر سره جوار عن المرء لا تسأل واسأل قرينه فكل قرين بالمقارن مقتدي نزلتا صغرا پکې پات شو ومن يكن الشيطان له قرين فساقا دا چا شیطان مرګره وي نو ناکار مرګره وي وما ذا عليهم سبوج پدی باندې سو بالو کی ایمان له الله پر رسته باندې او خرج کړه هغه مال نه چې الله ور کړی وي پدې پوښتنه د سوال ایمان پکې هم او د الله په لاره کې خرج کولای نو سبو الله پدې باندې واقف دی ان الله لا يظلم مثقال ذره الله ذاته نه کوي په اندازې د ذره باندې مثقال درنوال ته وي ذره سوق سر میږي ورګه شته سر میږي سوق وینه په دې فضا کې دا هوا خور اس جوړه کا وایل وسوا او بیا په دې سوق کې ګوره د نور په در کې د ذره راخلي دې ته ځوفي مقدار د ذره انم الحمراء الصغيره سوق دې وایي السوق وینه جزء من اجزاء الحوائف القوه په سوق کې دا خور د نګین سي صورت ګوره نور په عشان دې سوق کې خور دغه په هوا ظلم نه کوي په مثقال ذره او دلته وای سمین وای چې معنا د یغذبو له متعامل کې الله ظلم نه کوي لا یغصبو لا ينقصو او راغب وای ظلم په لغت کې څه وای وضع الشی فی غیر موضعه المختص به اما بنقصان او بزیادت او بعدول عن وقت او مکان مخکې ما خبر کړی دا راغب په 318 کې دا بیا وای الله ظلم نه کوي وان تکو حسنه ضمیر راجع شاته دی مثقال تا او مثقال په معنا د وزن وان تکو دا مثقال مذکر دي تکو مؤنث وان تکو زینتو کدا وزن تا مثقال زینت کیدا کدا وزن په مثقال د ذره باندې او دا حسنه اسوق الى مضاف لګیدو د دې ذره نه تانیس حاصل کو نو دی وجنا او دا تکون کې نو له حذف شو نو ماتوي مال چل په وظیفه نونو من اخر الفعل من غیر قياس تشبيها لها بحروف العله من حيث الغنى وسكون فدي کې غنى وسكون دي نو په حاله حاصله او دا حروف زوائد یضاعف عن الله بذات کی وربکی د خپل طرف اجر عظیما ثواب لویو فكيف اذا جئنا من كل امه بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يوم يود الذين كفروا وعصوا الرسول وتسوى بهم الارض ولا يكونون حميدا پدغه ورځ باندې پکې په سبقوي پکې په اسنعنا سبقوي کله چې راتلو د هر امت نبی شهیدین گواه وجئنا بك راول تعالی على هؤلاء په دې کسان شهیدان گواه پدغه ورځ باندې بدو سني کافران او چې نافرمانی رسول کړی دا ارمان دې چې برابر شي په دې منځ مکه او نو بشي پټول د الله نه حدیثا خبره مخکې په دې وخت ابن کثیر عبد الله زید مسعود وای پیغمبر خدا ما ته وی عبد الله ما ته قران وایا ما وی جی تا ته قران وی قران په تا منزل وی ما له فن راکې کړه ما له فن راکې چې د بل نه اورم نو شروع مې وته وکړم نو چې دې راغله نو ماته بس کا وقال البخاري قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرا علي فقلت يا رسول الله اقرا عليك وعليك انزل قال نعم يحب ونسوه من غيري فقرا سوره النساء حتى في ولا كيف اذا جينا فقال حسبك الان فاذا عيناه تضربان البخاري ورواه مسلم ايضا الى اخره سرغونه وخرواني بل روایت پیش کو یو سړي قسم و نو غلا چې ولولا چې دا ترای په وکا حتی چې د ګیرو باندې پډړو باندې وخروان شو یا ربا پدې خلکو خو وګوي کوم چې موجود ما چې ما دې په هغه بسنګ وای حکم بل روایت شهيد عليهم ما دمت فيهم فإذا توفيتني كنت الرقيب عليهم تبسط يعني لاش نو مطلب دا چې دې گواہی کولای شم او آینده شم کولای یا دا غین یا الله خبري
واما ما ذکره ابو عبد الله القرطبي في التذکرة قرطبي کتاب دے بل کتاب تا تفسیر نو تذکرہ کی وای باب دے چې پیغمبر په خپل امت گواہی کوي اخبرنا ابن مبارک قال اخبرنا رجل من الانصار ان من لهان جابر انه سمعت المصيبه نشي ورځ مگر پای کی امت پیغمبر خدا ته مخامخي سبا او بیگانونی پیجن اعمال د دې ونی گواہی وکړي دې پینو اثر دا د سعید قول دے مرفوع حدیث نه دی او پدې کې انقطاع دا ځکه چې پدې کې یو سړی دی نامنو یو سړی د انصار له معلوم نه دی او خبر سعید مصیب دا مرفوع نه ده او قرطبي قبول کړی دی راوي چې اعمال باندې کېږي د ګل پورز او د زیارت پورز باندې پیغمبرانو او باو محاتب رجمه خبره پوښوي نو دای پکې ویلي دي نو کته سوي 498 99 په دې حساب باندې بحث وکړه لیکن دلته حدیث مرفوعات اصول استل هغه ده پیدا کان هذا الشاهد داغه سترګلوخي بيږي له ولاد المقاتي فما قال عمرو اسنو چې پچا غوي کې هغه بس کوي وقد نو بالقيامه او ګویا کې د قیامت کې د وخت اناقت لدی قیامت قائم شوی دی ولكن الله حديث الله نه بس پټولې هم شي یا ایو الذين امنوا لا تقربوا الصلاه ایماندارو مانځه ته مونږ ځکه کوي وانتو سکارا په داس حال کې تاسو په شکی نو چې کوم وخت کې قران کټ کټ شروع کې او زما خبر راول او د بل اوس کټای کې نو قران کې وایي موږ باندې کوي ښا لا تقربوا الصلاه قران وایي موږ مکر څنګه موږ وکما لیکن کلام چې موږ چې په قید من قید مقصد وي په هین د نشکه مکوي موږ کوا په نشکه واپس زم مدارک وي په قران کې سلو آیات دي لا اولو ما سورې نحل ومن ثمرات النخيل تتخذ منه سكرا ورزقا حسنا د میوه د کجورونه د انګورو تاسو سکر جوړې د نشي اشیاء او خریزه ایجاب میراث شاته کې وای نه دې کې هم زورنه ده هم پکې احسان دی میوه نشي جوړې زورن شولا او قسم پکې احسان څه څه وای نه او حرمت نو احسان شو لیکن خلکو نشي پیدا کړي معاذ بن جبل عمر فاروق ویلي یا الله متفدی کی حکم واضح کا ويسألون الخمر والميسر قل فيهما اسم كبير وما يأكل الناس ويرسلوا يا الله متبين لنا بيان شافيا بل رأي يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى بيا وتورسلوا يا الله بين لنا بيان شافيا بيا بل حكم رأي مائدة إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من أمر الشيطان فاجتنبوه نقلار شو او دای ولې وکړو ځکه چې حضرت عائشہ وایي په اول په مکه کې مې کوي نه خلک د تو قلار دي نو په طریقه ورته ویلې لا ولې ورته عقیده کې خود لا عقیده ولا کلاکه کړه بخاری حدیث ته نو داسې په طریقه شو دلته وایي جوړ کړو عبد الرحمن بن عوف ډوډۍ مونږ ته دعوت راکړو څوک وایي حضرت علی شراب را من وسکول شراب په نشه راوستو موږ حاضر شو زي مخکې کړو ما يا ايها الكافرون اعبد ما تعبدون ونحن نعبد ما تعبدون نزلت په دې وخت کې شراب حرام مزدما خام سوق امام تقوم په دې وخت عبد الرحمن دي مراد بالصلاه دقموس یا پورته کېدل او سکر یو حالت ته چې حاصلې کې شارب الخمر تا د سړی او د عقل منځ کې حاصل پیدا شایل ابن کثیر وای ترجمه د شراب د نشي ترجمه څه ده د دې جره فهم حتا تعلموا ما تقولون معلومه شولا چې د نشي په حالت کې سړی په خپل خبرو نه پوهیږي وی خطر جمع هغه ده چې قران وکړلا نو هغه ده چې په نشه کې سړی په ځان نه پوهیږي کله کته د نشي ترجمه کولی ابو حنیفه بوای نشه ستوي چې سړی اسمان او زمکه نه پیژني خزه او سړی نه پیژني دې ته سوي نشه سکر یو حالت ته خوشالتیا دی چې عارش چاته او بیا داشي او صاحبین وای سکر ستوي شي چې پلار دې او سر په دې درون درون کیږي خبره غاډي ورشي دې وسوي سکر ستوي وهذا احسن ما يقال في حد السكران انه الذي لا يدري ما يقول لك مخمور فيه تخليط في القراءات 500 صفحه ابن كثير
خطر جمع داشت ټیمونه ورله کم کړو شراب پداسي شو خو ټیمونه کم شو حتى تعلموا ما تقولون او تعلموا چې پوښي سسوي دا نه چې د ترجم کوي کنه ته په دې چې قران وایم که حدیث وایم خبرې کوم په دې پوښي اگر چې په مطلب پوي او کنه پوي وې دي بشراب سکل نه فوقات منځ کې چې ما سپن موزه به سکل ټیمونه ولا کم کړو ولا جنوبا عتب کا پچا فانتم سکارا باندې او جنوبو پشان د مسجونم مستر شان دي اس بیت غوند دي یو تموي دو تموي درو تموي وانتم سکارا ولا جنوبا او جنوبان چې نه هم باندې کوي الا عابري سبيل مگر چې پلار روان دي په دې آیت باندې هم سمون نه پوي چې دا په مانځ کې بحث دی که په جمعاتو کې بحث دی لا تقربوا الصلاه مانځ ته مورته کلا تقربوا مواضع الصلاه جمعات ته مزي دوه احتمالات نو موږ ما کوو په هند نشه کې او په حالت جنابت کې جمعات ته مدن نه کېږي دا غي سردا لګي الا عابر سبيل دلتوي لكن بطريق شمول النفي الجميع بطريق نفي الشمول نطولة دنك جنوب د جنابتنا برابر دی په لغت پسیا کې مؤنث مذکر تسنیه او جمع ټول ارسه په دنه شو مگر چې پلار روان وي لا تقصلت جنوبا په یو حال مگر کې مسافر نه په حالت جنابت کې ورتلې شي نو په دې وخت نو په دې مسله کې اختلاف دی بیا امام احمد وی جنوب سره جمعه تطلیب شي او کیناسته شي شوافی ورتلې شي د نکېدې شي کینی بنا احناف وی نه بکینی او نه بدن نکېږي او بعد خلک د منزله زین اخلي د جمعه ته بدن نکېږي بدل شوافی مسله شو دواړه په کې بدن نکېږي شي حتی چې ولا وای نو چې دا سی وایو مدن نکېږي جمعه ته په یو ټیم کې مگر کپل روان وي تو ورچلم بل نه ناغید څه وای امغه مانځه ته مدن نه کېږي مگر که مسافر وای نو دا ځای په پټ پاتې کو سو ورچلم بل نه او چې بیا مسافر یو دغه نه بیا څه کوي یا بری بیا ته وي که تاسو بیمار وای دا سي بیماری چې بہت نقصان رسي یا بنشتي یا بشتي خو استعمال کران دي یا په سفر روان وای او داخلي خار نه بهر وای یا په سفر وای یا راشي پتا څو یو سره د کن دی نه غایت ویل شي کن دی تا وړګی تا جوور زیتا او ذکر د غایت ته مراد نه سره قضا د حاجت ذکر د غایت ته د کندو مراد نه هغه مقصد دی لوی بول او لامستم النساء یا تاسو مسکری پدې کې بحث دی ښا لامستم النساء مجامعه مکروه یو ترجمه ده او دویمه خدم مسکړه اسه مثلا په مسمن یو سماتی کنه شوافی ماتی مالکیان وی چې خواهش ترې نه ماتی ورننه ماتیږي احناف وی نه ماتیږي این مسعود او نخی او شربی مراد ملامست نه مجامعت ته مالک او لیث او احمد وی لمس بشهوت نخذ و الا فلا ابو حنیفه وی نقض نراضی ولو بشهوت نو شوافی پکې وی کله بهاری مسو کې سو کوئی ماتی او سو کوئی نه ماتی اختلافات په دې وخت ابن کثیر بیا نقل کوي سعید بن جبیر په کوفه کې اختلاف راغی چای مراد ملامست نه مجامعت ته او چای مراد ملامست نه مسکول سعید وی جزراله مرمات عبد الله ابن عباس وی دا ملامست نه مجامعت سو اخری وی عرب ا د ملامست نه مسو اخری وی عجم وینن عرب غالب دي او عجم مغلوب په خبره پوښوي نغته مجامعت استری مسله اختلافیه ده ښا نو دا چې تاسو مطالعه کوئ نو دا پکې هم وګورئ قال ذكر اللفظ فقال اسم المؤلف بالجمع وقال اسم الربيع لفظ الجماع فلقيت ابن عباس فلقيت له اني ناس من المؤلف اختلفوا فقال المؤلف بالجمع وقال ربه قال من الفريقين كنت ما يسق موالي كان يقول لي فريق الموالي مغلوب شو ان اللبس والمس والمباشره والجماع لكن الله يكفي ما شاء بما شاء دا عبد الله ابن عباس ویلي او په دې ځمانه اوس موږ نه پوهیږو چې دا څنګه چل دي دواړه د شي روایت شته چې په مس کې او دشته
او د سیم شته چې نشته ته امام بخاری راي دا چې او دسته لیکن الته و روایت راځي چاته عائشہ وای چې زبر پیغمبر خدا په مخ کې ملاسته و د جنازې په شان کې نو چې کله په سم جنازه دغه کېدو سجدي ته کې لاس ولستکو بیا وسیدرات کوم مسا هغه وی د عادت ته سره چې شپې سمني کنه صادرې په پوچولې پرستنه چولې وینو دا د عادت مسلې شي بهر بس امو خو بس مس به وکړو نو بیا اولا مستم النساء پدې کې بیا بحثونه دي ښا چې کله بخاری وای باب التیمم درې احادیث پکې ګوره یو ګوره بل ګوره یو سره علی عبد الله ابن عباس ته ابو سره شریناسته ابو موسی ورته یو سره راځي تاسو کې یو سره جنوب شي او بنوي سبق عبد الله سے وای زما خبره خدا دې زه بجا مونږ اما انا فلا اوصل ابو موسی ورته د عمار او د عمر خبرت یاد دي عمار او عمر په سفر کې دي دواړه جنوب شي عمار لګیدلې وي چې کومه جنوب شو ورغختو دا د است لپاره خلاص وخت پېښ وکنه زنبول د پرسي ورغختو پس مکه راغی پیغمبر خدا ته ورته وي ستاره پردا کافي و چې لاس او مخ باندې راس راخ کولې دا کافي و کنه ضرور سجد او ورته عمر په کار ولکو عمر ولا اعتبار ورنکو بیا ورته دی آیت سره وسکه عبد الله ابن مسعود ته ویلي ابو موسی یا وی کدا اجازه لم ورکو نو بیا چې معمولی غو یخنی راځي چې خلک ته مو وਹੀ خاوی د دی وجن دا کار کوي او د دی وجن کوي عبد الله ابن مسعود دا نسبت ته دی وی مسجد مجامعات تنه مست وي نو چې مجامعات کوي نو دای پکې ولي وي اندې ځکه اوس موږ په یو څوک د خپل مسلک رجوع کړی دا باطر درې احادیث په دې وخت کې په بخاری کې شته دا خبره څوک د مس مراد مجامعات ته څوک د مس مراد مسکول دي زنانه مسکړي لا توجه څوک لا مستم النساء مجامعات کو فلم تجدوا ما نبنشتدي يشتي خطاس استعمال ولا نش اوات موږ ځل قران ولې آیات ولې ګران دي عدم ایزان عبارت طاقت دوبو نشته دي استعمال نشته یا شته او طاقت نشته دي فتیمم قصد تیمم تیمم په عربی کې څه وایي قصد وایي او په اصطلاح کې قصد مخدز مکی بیا اختلاف کو چې خبره کوي اختلاف پکې شته مې او شته پکې شافعی ته پوس کوا چې خاوروي چې فصل کوي ګوره اورانا کني خا کارجن نه ګوره خاوروي فصل کوي سعیدا مخدز مکی طیبا چې فصل کوي منبتن چې فصل کوي ابو حنیفه او مالک وای پاک ازمکوي کانه وی کلوټوي خو چې پاک کوي خوروي کار کوي خو چې پاک کوي مالک بکلا دا وای چې زمک د مزمکی چې غیا پکې د نک غیا ابو حنیفه د جنس د زمکې نه وینو اګوره غیا نو چې کم شي نه ایره جوړیږي هغه نو چې د کم شي ولیکيږي هغه پکې مې حساب وا مالک وی هر څه چې وی سعود خطو ته وای هر څه چې وی ابو حنیفه کانه وی خیر دی خوروي خیر دی خو چې مخدز مکی وی مالک وی چې په دې صفت ولاري غیا پکې دل نشي ونه پکې دل نکې نو هم پکې کاوه خیر دی څه پروا یې مساته او شافعي وی چې منبتوي فصل کوي ګوره زوجات لا لمو خلاف چې لغت سوی سعید وهي وجه الارض ځکه چتواله پکې دي او طيب باندې طاهر اسوق حلال اسوق منبت احناف محمولي په دې باندې کلمه من تبعیضه نو خاوته والا فتيمموا صعيدا طيبا او بل ځکه من هو راغله ده په سوره مائده کې نو صحیح حسابه الک احناف من هو کلمه من د ابتداء به د زمکه نوي واغرب المالك غرب ورکړي مالک فاجر تیم مستلجي واو رپرتدا تیمم پروها مقدس مکه دې خو واو ردا او کانه دې او کغیا د خو لا پاسه پلاس کېدا نه ولا غرب دې ول ناشنا غوندي خبري کړي هغه داسي ټیک شو نو اختلافات شته نو هر مسله کې اختلافات فهم سهو بوجوهكم مسو کوي په مخونو خپل باندې او ايديكم پر اسن باندې اوس د تیمم طریقه سره
نو د احمد او د اسحاق او د اهل حدیث اکثر علما چې د علما دي د حدیث ماهران نو دې سوي دا یو ځل گزار وکړه اجو بیا دې سوي که خبر به حدیث کې شته بلا ولسی مخراکه جو بیا د سو کین د یو ضربه او د سیبوه بس کار ابو حنیفه مالک شافعی دو ضربی دي دوا یو اختلاف شو بیا وای زه دیږه پورې دی دیږه پورې دی دیږه پورې دی په دې کې د موطا امام مالک نے روایت کړی جابر عبد الله او عبد الله ابن عمر نه دیږه پورې او اسحاق سے وایي چې بدانو روایت پیدا د اصل روایت پکې د شاه دی د عمار دی پیغمبر خدا دا د لکافي نور پکې سو دا نور امامان وایي اذا استاسو مسلک به احتیاط دی او زمون مسلک به احتیاط دی ځکه ستاسو د احتمال چې یو ضربم کېږي چې په بعض روایت کې دوه دي نه که دوی نه بیا وسکه او دا هم کېږي چې او دې پورم کېږي شي نه که د دې پورو خیر او دې پور بیا وسکه او قیاس هم کو په چا باندې په او دس باندې نو الته خدا دی عبد الله ابن عباس وی خبره پریدا لا ویلې پغلا کې او لا ویلې په تیمم کې او لاس خودي نه شروع کړی پور دی نو چې په او دس کې ته دیره پور دی مې دې مویا په غلا کې تر دیره پور دی نو په دې تیمم کې دیره پور دی مونږ ورته وایو تقیاسات کې د عبادتو په تعزیرات او په حدود باندې په حدود کې اذر الحدود بالشبهات الته حتى قتول غاړي نو ته عبادت کې د عبادت نو تل غاړي په یقین باندې نو تقیاس عبادت بچا کې په عقوبت څنګه کې عبد الله ابن عباس خبره کو نو مې ته خبره کولای شي وای او کلمه تکو مې هغه صحابي دی وای بخیر اوس دلته به بیا بس خبره کوه ها انت چې هغه خبره کې بیا تاسو بل شي وای هغه صحابي دي خبره وکړه تاسو دا بل شي دا مسلې اختلافي دي موږ احتیاط دار ابن عبد البر احتیاط دار بار تقدیر مسله اختلافیه ده کچا دی خو ته وو نو غږ وسره مکوا کچا دی خو لار شو غږ وسره مکوا جنگونه پکې نشته پته مو سعیدا طیبا فامسحوا بوجوهکم مخنو مسکی وايديکم ور نور اقوالم پکشته 2000 دي 3000 دي یو شریک ده نجی سلو ضربی دو د یو دی او دو د بل دی وسکه دام پکې وای زیر محل څومره مې دا نجی دا دې دې پورې دې ته خطا شوی دا دې چې پکې عمار روایت پکې دام شته دې پورې دې مې دا رومشته دې پورې ظهوري ته پوښتنه دې پورې دا پکې شته اقوال مختلف دي روایت وکړه بهشکه الله بخون کې مهربان دی الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابر سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم ان الله كان عفوا غفورا دمانځه مسالې سره نږدېواله مخکې پرون خبره کړې و د شراب او سلور مرحله وی اوله مسله شراب آزاد نو من ثمرات النخيل تتخذوا منه سكرا د نشیشه ته جوړوي د میوونه ورزقا حسنا او خسته خوراک د حرمت نه قبل شي بیا يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما اسم كبير بیا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون د دې آیت کریمه مبارک یعنی آسان آیت خونه لیکن دیو ہدایت کران دي لفظي آسرم کران دي او مضمون بل آسرم کران دي یو خدا شو نعم الآيات من معضلات القرآن ولا لا تحتاج بعض الى نظر دقيق امام شافعی رحمت الله علیه او مسلک دار چې د یو لفظ نه دو ترجمه یې معنی حقيقي معنی مجازي په یو ټیم کې اخله جمع د حقیقت مجاز لا تقربوا الصلاه مانزه مورزي الله تقربوا الصلاه جمعتون تمورزي حقيقي معنی منشو مجازي معنی جمعتون شو بل ذکر قران او بالصلوات
که په دې دنیا کې دانه وي نو لهدم الصوامع وبيع وصلوات منځونه خراب شوي جمعهونه خراب شوي نو صلات معنا دوا شو احناف خدا وایي د یو لفظ نه دوه معناګانې حقيقي او مجازي په خپل ټیم کې یا یو مشترک لفظ په دوه ترجمو کې په یو وخت کې نشي غوښتي نو شوابې خو په دوه راخي مون زمانه کوي په هند نشي کې څو پوره شي پوښي نه او جمعه ته هم نه په هند نشي کې مگر که په رواني جمعه کې دن نوبدي کوه دې پکې چینه ده پکې لمبل لوردین ورشه او دس لوردین ورشه امو خو لا تقربوا الصلاه مستمن دي فتح القدیر د شوکانی وی درې قسم مسلکونه دي په دې مسله کې مرادها من النهي والتلبس بالصلاه وغشيانها وبه قال جماعه المفسرين واليه ذهب ابو حنيفه وقال اخرون مراد موضوع الصلاه وبه قال الشافعي وعلى هذا فلا بد من تقدير ولا تقرب الصلاه لا تقرب موازي الصلاه ويقوي هذا ولا يخرج جنبا الى عابر السبيل وقال طائفه المراد الصلاه ومواضعها معا لانهم كانوا هذين لا ياتون المسجد الا للصلاه ولا يصلون المجتمعين فكان متلازمين 432 جلد 1 فتح القدير الشوكاني بار تقدیر مسئله اختلافیه ده چې مراد نه موزه مراد نه مواضع الصلاه بعض ټکی التلگی بعض ټکی دلتلگی کدوار سره لګي ورته ونکړو او بیا په دې وخت کې تفسیر مظهری وایي چې یو سره په نشه کې دغه مخاطب دی وای نه چې هین د نشه ته څنګه چې دا کار مکو په نشه کې وه پوریږي نه هغه وایي چې په هوش کې راشي نو هغه وخت کې دا بهوش سړی ته ما دا تا چې کوم مخ کې راګر کړو دا کار دی غلط شوی په هوش پټي وته ما چې د بهوشي دا کار دی غلط یا په دې مسلو باندې بحثونه دي چې په بهوشي کې سره په نشه کې راشي او خذ طلاق کی طلاق واقع دی ابو حنیفه سویل سوری او سزا ده او ډیر علماء وایي دی نه پويږي دا نه په سړي اعتبار شي دا بل بحث شروع شو نو په دې به کې کتابونه ګور چې په حالت نشه کې صحیح که سړي یې ناروا کار کړی او په کې نشره شي نو طلاق واقع دی احنا پوهو وانتم سکارا او حالت تاسو نشه او د سکر معنا پرون ما کړی و چې سکر څه وایي یو خوشالتیا ده چې په عقل غالب شي سرور یغلب العقل او په دې وخت کې نه پوهیږي ابو حنیفه وایي په سکر وایي ابن کثیر وایي خطر جماعت چې قران وکړه چې دې په ځان نه پوهیږي ابو حنیفه سکر څه وایي چې خزو سړی نه پیژني اسمان او زمکه نه پیژني دې ته سکر صاحب یې سکر دې ته ویل شي چې سړی غړي وړي وایي سروغي خبره کې سنارو خبره کوي او یا په لار روان یو څه بدرون کیږي یا په قهوه فتوا او د سمات کې په قول د شاده د صاحبین یو سره د حالت تور رسیدو چې سره په مسله کې چې دې حالت تور شي خلک سره نه پېژني الله وحد قائمي دا لازم نه بحث په شراب کې خاص څه شراب چې خمر وته وي کنه شی یو کنه خلا ځان له بحث دي دا نوري مسائل حتى تعلموا ما تقولون حتى چې تاسو پوه شئ په خپل وینا نو مولانا مولوی په کې بل ځای ته ټوکرو هغه وایي چې بعض خلک بداوي چې سړی په خپل منظومه نه په موزي نه کیږي دا مطلب نه وایي نه حتی تفهمون دی ویل تفهمون دی ویل تعلمون ویل دی چې پوه شئ موږ خو هم کنه دومره پوهیږي چې موږ ویم په طلب پوهیږي کنه پوهیږي دا ځان له بحث دی او شان نزول دغه څه شو چې یا حضرت علی مخکې موږ کوي یا حضرت عبدالرحمن لوړ عبدالرحمن کړی دا او په نشه کې دی او نشه حلال ده اما هم منځ مخکې یا ایو الکافرون اعبدوا ما تعبدون وتعبدون ما اعبدوا وغيرها فكوا لا لا کټ کوا بحسب اللامات نه په حالت نشه کې کلمې د کفر ویلې او کفر نه دا پکې بل بحث او مراد صلاتنا عند كثير هيئه مخصوصه دا اثر شو اګه سو کرنا مراد هغه شو یوا ولا جنبا او دا ته په بچا باندې په انت سکارا باندې او انتم سکارا حال دا حال شو او جنوب چې کوم دی په شان د مستر دی یو تم وای غنو ته هم وای مؤنث ته مذکر تم وای جنابت سو کوئی دیوبو تو ته ویل شي انزال سو کوئی نه مجامعات ته او بهر تک چې حالت د جنابت وي
نمن ذکر مانزه تا پایند نشه کی او نه ذکر کی په حالت د جنابت کی نکه د شوافیو ترجمه کې جمعه تبنځي پایند نشه کی او نه په حالت د جنابت کی احناف کوئی ملزم نه کی په حالت نشه کی او په حالت جنابت کې با هم ملزم نه کی په نشه کې به هم نه کی په جنابت کې به هم نه کی حتا تغتسلوا سفر لمبل دی په جنابت کې به نه کی لمبل دی او دا الا عابر سبيل الله مخکې شو دا مستثنا حتا تغتسلوا الا عابر سبيل مگر که په سفر روان وي نو بیا خیر دی دا مستثنا شولا دا ما قبل د دې حتا تغتسلوا او مقدمه شوی دا اول ځل نست معلومات چې حکم د نه په دې صورت کې دی او مطلق نه دی لکه بنشه کې هم مطلقاً نه ذکر کېږي نه بنشه کې به مطلقاً او په جنابت کې به نه ذکر کېږي حتى تغتسلوا او کلام بل دینون الا عابر سبيل مگر که مسافر وي نو بیا خیر دی یعنی مسافر ویلې ځکه چې اکثر سره په کلی کې وبخموي کوهوي ولوي منګوي نو ځکه دا مسافر کنه مسله دا شامه ده مسافر او غیر مسافر او چې جنوب نه بخیر سفر ځبل نه او دا خیر دی الا نغوی را بسبیل چې اکثر په حالت سفر کې سره سوي وبخو نه کنه د دې وجنه یو بدی خو یې دي لمبو نظام نشي کولدان نشي کوزا نشي او چې په پردي ځای نشي د ګرمول تنظیم نشي نو راسي ویل کنه اصل کې الا مسافرن دا قید او حالت سفر نو اصل کې جنوب نه بخیر او د شوافیو په نظام چې کې مواجه الصلات نکه په سفر کې پرې ذاتي پرې جنوب کې په جنابت کې جمعه تمزه مگر که په لار رواني او په جمعه کې دا د سو د لمبولو زیره نو خیر دی ورشه شوافی دسی احمد په جمعه کې امکاناسته شيخه چې سره جنوب وي په حالت د جنابت کې په جمعه کې امکاناسته شي هغه پکې دا وي احنا به په جنابت کې په جمعه کې کېنه هم نو زیب پکې هم ځکه چې حدیث ته جنوب سره لپاره جمعه تطلل نه راوړي اثبت لا بل باطل چې په جمعه کې جنوب څه سبق کوي نه حنا په هغه بوخي تیمم بوخي او بیا په جمعه کې امام بخاری رحمه الله کوي چې پیغمبر خدا په جمعه کې ولا او یاد شو تا تیمم په نه کړی یو ځل چې احادیث ویلي نو یو ابو داود دی او بخاری بخاری کې اقامت وشو پیغمبر خدا په اقامت په حل کې ولاړو یاد شو جمعه تر ابو داود کې الله اکبر وي نو واقع دوشي قدسي وشي او دا په برتانیې کې یو سړی ماته وي چې دا کتاب لیکل دی چې پیغمبر علمي غیب نو او ګوره هغه بریلیانو دا ډیره مستفاده کنه چې الله پیغمبر خدا جمعه تلو او په حالت د جنابت کې تلو او بیا اقامت هم شو دا صحیح خبره ده ممکن دي دای په هر شی مستفادي کنه بني ادم ته نو باسي دغه پیغمبر خو یې نه کیږي هر څه مستحضر دي نو په دې سلام وایي چې نه انما انا بشر انسا کما تاسو هیریږي سم هیریږم په جمعه تل راوړو او فارش دغه بل خبره پیغمبر خدا یا جمعه ته دروازې واړوي زه جمعه ته اجازه نور کوم چارنا جنوب سړي وجهو بيوت نقل ابواب هذه البيوت عن المساجد فإن لا أحل لحائز وجنوبين چې په جمعه کې وردن نشي نو دا پکې دی او حدیث په پاره یو سمانه کې اختصاص ما غلې دی دا لا ذات واش حتا تغتسل او نور الا بسبيل معنا مسافر اصلي ترجمه کو نه شو او دا مسافر معنا جنوب ځکه چې په حال جنابت کې اکثر په حال سفر کې سره جنوبي پکې هو بیا جنابت نه راځي ته ولهم دي نور خبره چې جنوب ویني جمعه کې مزه بس دقل نه خبر شو وإن كنتم مرضى کتا سنا جوړو او ناجور خلفقان دي وبوت نقصان رسې کو نه رسې مراد دو ناجور نه هغه چې استعمال د بون شي کړي یا بنشت دي یا شته خو زخمی دي او چې مرض زیاتیږي نو هم ګوري شوافیو چې مرض زیاتیږي نو چې اندام یا سره مري او یا اندام ځای کیږي موږ نه خو چې مرض زیاتیږي اندام پکې ده او على سفر یا پروان په سفر دی سفر عام دی وګدوي کلام دی او زم پر ایمان دی د کینې چې بهاري
یو میل فاصله کې نه هم پکې دل نه کړه حکم شواب نه چې کلی کې دل نه دا وبشته خډيره خدا کنه ته مو هو دا مزبو دوباره کې نبیا فتیممو یا راځي پتا سو کې یو سړی د غایت نه غایت لفظ ترجمه کند ته وای پړګی تا کند ته وای او دا کنایت قرآن عادت دا دی چې ادمونه نالي د لوی بولو د وړو بول نمونه نالي نو شینالي نو کندونه راغلي لکه پښتو کې موږ مو شرط دي او دس ماتوما او دس تاز کوما قضا د حاجت کوما په سفر زما سارات زما نو دغه شانتي قرآن مو د کندونه راغلي او کند چې لاشي نو بخبره خلک سخي او لا مستم النساء یا زنانا مسک په دې وخت پرون ما خبره کړې وې سعید بن جبیر د کوفی خلک مختلف شو چې لا مستم النساء څه شي مجامعت ته او کنا مراد تن اسه مسته سعید چې ما خو چې مستی زمون مرګو ویلي اجمنو چې او نو بیا عبد الله بن عباس نه غوښتل ته مراد مجامعت ته او قران کې نه کوي او رسول ابن کثیر وای ابن جرير له ترجمه دا او اولاد او اول ترجمتين او ترجمانين دا مجامعه او مسله مختلفه ده سو کو چې خزه مسکین او د سماج مالک وای چې او دس خزه مسکی په خواهش سره او د سماج شافعی که خواهش سره که غیر خواهش او د سماج احناف وینه ماتي دا بل بحث ته لا مستقبل فلم تجدوا ما نبنشت دي یا په واقعاتو کې نشته دي یا طاقت د استعمال د وبو نشته دي فتیممو قص کوي تیم په عربی کې څه کوي قصد او په شرع کې قصد د مخدز مکه یا د خاورو او پنیت د سامان دي چې مودره ترواش او بیا صعید ستویل شي پورتوالی تا مالک وای مخدز مکه زجاج وای مخدز مکه او مالک وای چې پزمک باندې پروتونه واوروي کې ګلې ورته چې وی غیاوي کې بوټي وی کارڅ تا پکې دنکا او حناف وای چې د مخدز مکه نه وی د جنس مکه نه څه مطلب خاو یریکیږي نو ولیکیږي نو چې کوم شی ولیکیږي لکه سره اوس پین نه غنو کوم شی چې خاو یریکیږي لکه بوټي وغیرہ غاګانې غنو کانی لوټي وغیرہ پکې دنکا خاوري او شافعي سعید معنا ته دغه دي سوتوي ترابا منبتن خاوروي فصل کوي خورما کزما کني یو خبر شو فمسحوا بوجوهكم مسكوا په خپل مخول باندې و ايديكم بلاس نو ضربه یو دا کدوا نو ډیر علما د حدیث وایي چې یو ضربه دا په دې کې شو چا پکې وي دو ضربه نو درې امامانو دو ضربه ابو حنیفه شافعي مالک وي دو ضربه محل دای کم یو دین دیر علماء د حدیث وی دا لاس له د رسخین پوری دیره پوری او بعض علماء وی دیره پوری او زهری وی د دیره پوری د دی وګو پوری او درې امامان وی د دی مرفقین پوری و ایدیکم بلا سنمان دی او ان الله کان عفوا او د دې آیت ما قبل سره مناسبت څنګه نو دلته نقل کوي روح المانی په تیر شي آیاتونو کې ویلي چې شرک مکه وای نو دارنګ چې په مانځ کې ورته نکېږي نزان په مانځ پوها کې چې ته به مونږ کې او ته به څه غړ وړي وي نو شته شدنه ونشي چې شدنه ونشي نو دا ما قبل سره تعلق داش الله عفو کوون کې دي طاقت لربخون کې دي الم تر الى الذين نګوري ها کسان ته استفهام دي او مسلمان په تعجب کیا چي تاسو د کفار سره محبت کوئ او هغه سکار کوي ورکړی شي لکه دی حصہ کتاب نه یشترو الصلاه ورکل گمراهي او غوړي دا چې تاسو کله گمراه کوي لار او الله واقف دی دشمن تاسو باندې زکه درته کوي وكفى بالله وليا فرد الله ولي بعد دياتي کړه وكفى الله وليا وكفى الله نصيرا یا پورا دی الله په اعتبار د ولاس سره یاد شي وای یا وکفا کفایت الله ویل شي او پورا دی الله بچ کوون کې من الذين هادوا لدينا پس من الذين هادوا ځان مستقل جمله من الذين هادوا مبتدا خبر شو او خبر متضای سره وبسا يحرفون الكلمه په اعتبار د موصوف مقدر ناس يحرفون الكلمه قوم يحرفون الكلمه وازي من الذين هادوا
یو ترجمه داسې ده نو وقف وکنو وکفا بالله نصيرا من الذين هادوا وقف نکه نو وكفى بالله نصيرا من الذين هادوا والله اعلم باعدائكم من الذين هادوا پدې پوښوا او يشروا الصلاه من الذين هادوا تنه ګوري هغه سان ته یو کتاب او ګولای اخلي او دا څوک يهوديان دي او يا لا واقف دشمن سره من الذين هادوا يا لا نصير من الذين هادوا بیا بدر ترکیب کینو بیا بوقف نکه وكفى بالله نصيرا من الذين هادوا اگر وقف کې نو ودرېګا من الذين هادوا يحرفون الكلمه او خبر جمله ځان نشو قوم يحرفون الكلمه موازي بدلوي ویناګانی د الله د خپل مقامات کلم مبارک بحث ته چې کلم جمع ده کلم اسمی نسته چې کوم خلق وته جمع وای نو ضمیر راځي کې د موازیه کې مواجهه پکارو نو واحدی د امام رازی په خبره کوم او چې کوم جمع مفرد نه حروف کم وي هغه ضمیر د مذکر او د مؤنث دواړه نو مواضعه کلمتون دا حروف سیوا دي کنه نشي وایي او اکثر علماء دا اسمی جنس دی اطلاق د یو معنی کیږي په غاڼو کې شي کلم ویناګاری عم مواضعه د هغه ځای چې الله دا غي د فار مقل کړی دي لکه پلان کې وخت دا حکم دی پلان کې وخت دی بدلای یا د پیغمبر صفات دا دي او دی بدلای د خپل ځین نه بدلای اوس دا تحریف لفظي دی که تحریف معنوي دی که دواړه دي ډېر علماء یې دواړه دي سو کوئی لفظي دی سو کوئی معنوي دی سو کوئی دواړه دي او بیا روح المانی اعتراض کوي چې لکه دا کتاب تورات ته او دومره بدل شوی دی نو دا دی نه پويږي یو څوک بدلای نو دې برګه جواب کوي دا پوخا د اشتهار په خبره پوښوي لا مشتهر نو وس مشکله څنګه بدل شي او دا په مختم مرتبه تواتر سره دی او حروف ډیر بدل شوی دي جواب شه دا پوخا د اشتهار راشي پاو خلانو او بیا راځي تعویلات زایره کوي لکه څنګه چې اهل بدعت په قران کې کیدل توای لکه څنګه چې اهل بدعت کوي کما تفعله المبتدئه بالآيات القرآنيه المخالفه المذهب چې کما داغي د مسلک خلاف راوځي نو زر اخوادي خو بدل کی او تحریف لفظي عبد الله ابن عباس بخاری وای تاسو د کتاب تاسو څنګه کوي تاسو کتاب تازه او داغي کتاب زور دی تاسو محرف نه دی او داغي محرف دی او بیا ویلا من عند الله را ټول په کې نه کوي تفسیر قرطبی او قصه نقل کړی دا د هارون رشید د مامون رشید د زمانه نو وایي چې یو کانفرنسو د قران کانفرنس په نوم قران جوړ یو سره راغی يهودي دی ډېر خسته عالم دی مامون ته ته مسلمانې کې ول دا زما خپل کار دی لاش نو سلاس په دې کې کېناسته چې لکه دا قران محرف ته کنه تورات محرف ته کنه انجیل محرف ته کنه او تورات مختلف نسخې ولیکلي سې زیات کو سې کم کو سې یو شانته او بل شانته مقدم مؤخر کو بیا په جمعهتونو د يهود ګرځاو چې لکه تورات والی او پیسې به یو میاش پس راکوي بیا لکه شانته انجیل جو ولیک ګډوډ او بیا خلق ما تقسیم لري په جمعهتونو پیسې به یو میاش پس راکوي د قران د څخه ګډوډ ولیکو هغه د سیویل جمعهتونو باندې چې پیسې به میاش پس راکوي نو چې ورغه پیسې راکه تورات والا وي شواله دغه جمعه والا پیسې ورکړي بل جمعه ورکړي لاړه انجیل والا پیسې ورکړي پیسې راکړي پیسې والا ټول ورکړي قران والا پیسې ورکړي یو خلق ته کندل شو خدای دې غلط قران دې ګډوډ کړی خپل کې صورت مخ کړي خپل کې دې کټ کړي دې پوښو چې دا قران نه محرف او محرف دي کال تاسو بیا کړن تاسو مسلمان شو مامون ته پوښتنه کوي چې مسلمان شو وما تحقیقات وکړو چې کوم محرف دي او کوم غیر محرف دي نو پوښوم چې قران غیر محرف دي نو دلته حدیث بخاری نقل کړي كيف رسول الكتاب عن شيء وكتابكم الذي أنزل على رسوله أحدث تقرؤونه محضا لم يشب وقد حدثكم من الكتاب بدلوا كتاب الله وغيروه وكتبوا بيده الكتاب وقولوه من الله لاشتروا به ثمنا قليلا لا حديث بيقول ويقولون بيابك لا دام واي دخلكم مخي سوي سمعنا او ريدلم دي پیغمبر خبر استا وعصينا منو فخلوي اورو پزلکوي ناورو واسمع زمون خبر واورا
غیر مسمعین پدا سے حالت کې چې تا ته خبر اورېدې کې دې نشي. اوس دا غیر مسمعین څه دی؟ دا کلام دی ذی وجهین، ذی وجهین که ذی اوجه. یو ترجمه دا ده چې کون شي. غیر مسمعین کلاما چې تا ته یو خبر اورول کې دې نشي تلی کونی. دویما غیر مسمعین کلاما تکرهو دې خبره چې ته په خپکی غتا ته نشي اورول کې دې بلا. واسمع غیر مسمعین کلاما تکرهو دې خبر تا ته څوک نه وای چې ته په خپکیږي. کته ته اعتراض کو چې ګوره ته پیغمبر ته داوي ما وتسو ویلي غیر مسمعین کلاما تکرهو خو دې یم چې ګوره بد خبر ته څوک نه اوري خو دې سی یم مطلب یې ګوره بل صحیح نو ته کلام ذی وجه ہے. خات علی امر قبا لیتا نه سوا مال پلان کې کړلا او یو ډند سترګه او بل روغه ده ارمان ګور سترګې برابر وي څنګه برابر پړوندوالي کې برابر کوروغوالي کې دغه شانتي دې تسوي کلام ذی وجه د منافق سړي خبرې د ګډ سړي خبرې دغه سي ګډي وړي وای چې بس سوق په پوه نشي نو که چا سوویلې زم زما خو دا مطلب او ته خطا شي ته اصل په ما اعتراض کې زه غویم کلامن تکرهو زه خو دې یم او مطلب کلامن ترزا او ست په خوشاله یا لغیر مسلمان کلامن چې تا ته خبره اورولې کې دې نشي کون شي. والراعنا وای کلمه دراعنا مخکې شي لا تقول راعنا شفن کی ترجمه هم دا دغه مقل ترجمه هم دا او راعنا زمو خیال وساته پکې هم دا مختلفي. اسو کو راعینا دی اصل کې هي عین لبزي ورکه او زور به ورکه نه هي ودی جوړ شي نو دا ول کې لیم بالسنتهم دا ټول خبرې کې کګول کې په جب خپل جب کګي وطعنا فی الدین اعتراض کوي په دین باندې کدا دین حق پیغمبر په پوهه ده کنه. الله فرمای ولو انهم کدا خبر ثابته وي کله دوی قال ویلې په خلیمان سمعنا او ریدلم دي منلم او دا عصینا پکې نه وي واطعنا دغه په دې اطعنا منلم دي واسمع غیر مسمعين پکې نه واورا او راعنا په وانظرنا من طرف ته توجه وکا لکان خیر د بول خوا واقم الصدبوا لكن لعنهم الله لكن الله د خپل رحمت په وسنکړي به کوپهم په د کوپر دي بلا یو الا قیلا ایمان وروړي مگر لګو ځکه چې الله مني خو پیغمبر نه مني او بیا به خبره کو چې ایمان ګوره یو لغت دی او یو شرعي دی په ایمان شرعي کې ګوره لګ او ډیر نه پیغمبر منم او ټول ایمان او په لغت کې خو سمنا او سمنا دي ته معنی لغوي وي الله منم پیغمبر نه منم د عامي مارش. يا ايها الذين اوتوا الكتاب ما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل ان نسمع وجوها فنردها على ادبارها او نلهم كما لعنا اصحاب السبت وكان وعد الله مفعولا وكان امر الله مفعولا. وصاغير دعوت ورکي اے اهل کتاب نازل له یوم شران دي د اهل علم عبد الله بن سويري کاد نسد نور ته پیغمبر خدا اے يهوديانو لا الله نه ویری کوي مسلمان شي تاسو پوهیږئ چې دا کوم کتاب مراوړ د حق دی غیمونه پوي الله راولي ولا يخفى ان العبره العموم اللبس بیا ځان پوهه کوي چې ګوره یوازې هغه مراد نه دي شان نزول هم دې په لکه چې مسله مان پوهو دا چې په دې پورې باندې چې دقه مراد دی نو یا ایها الذين امنوا وسموا توایهود تان صلاه هر چاته یا ایها الذين اوتوا الكتاب امنوا ایمان راوړي به مان رسولنا چې موږ لګلې په پیغمبر مصدقا لما معكم دا چې کتاب دې چې رښتینی غنو کې دا کتابونه استاس سره دي پېښنګوي شو من قبل ان تتوجوها مخالغنا شوران کو مخونا نوران مخدی ته ویل شي دا پوزا سترګي وغيرها خلت لریکم ورانکم هموالکم فنردها على ادبارها نک په تفصیل شي تفسیر شي نو مخ قران اول څه مطلب واپس کم د 60% تفصیل شي یا په تعقیبیه دا لاول وران کوم بیا دې شاته واړو فنردها على ادبارها په تعقیب شو یو ترجمه دغه شو چې په تفسیر شو او بل ترجمه تعقیب شو او
او بل ترجمه په کده چې مخونه وران کما د مخونه ورانول معنا چې مخ وران کما مخ دی وی مراد د مخ نه مشران د مشرانو نه مشری والما استاسو د مشرانو مرتبه او عزتونه ختم کما چې وران کوم مخونه عزت من خلق خراب کم او یای ملعون کم لکه څنګه چې ملعون شي د اصحاب السبت د الله لعنت وشي لکه مخلقو چې د هفته په ورځ باندې ښکارونه کول اين الله شادوګانو خنجر کړ دغه شدي ملعون کم دام کې دي شي بیا خبره وکړه چې دا خوشي نه دي څنګه الله دا کوم خوشي دم کې خو ورکړه او خو نشو نو چې قبر کې بکیږي قیامت کې بکیږي د قیامت نمخ کې بکیږي او یا وای شوی دی یو خبره خوشي ملعون خودي کنه قولان کما ان لكم على ان اصحاب السبت نو پدې کې چاوي وای په آخرت کې دی او چاوي دنیا کې دی خو منتظر دی او چاوي دو خبرې وي یا مخرنه ولدي او یا چې کوم دی ملعون کېدلی او جو خیر يهوديان په خلقي قران کې بار بار لا رحم الله پاک راضي څوک چې مسلې پټي ان تومان ظلم بیاتي نو الله اعلان کړی دی هغه شو او د خبر د الله کیدون کی چې ما الله خبر او کړی به خامخا کیدون کی یا وسو یا آینده اوس دعوت ورکو چې خبر او منی او واپس راشي الله به معاف کی ان الله لا يغفر ان يشرك به الله نبخي شرک د الله سره ويغفر ما دون ذلك بخي ما سوا ذلك لا يغفر ان يشرك شرك وشي د الله سره دا نبخي او ما سوا بخي یو مسله شو دعوت شرک اصل کې موږ مستعملون وې دا شرک په ذات ته یا شرک په صفات ته یا شرک په استحقاق العبادت ته شرک د الله حقدار د عبادت ته بل هم دي د الله صفات په پلان کې هم شته دي په خبره پوری دي ته شرک ویل شي د عبادت کې او یا په ربوبیت کې او معنی الكفر مطلقاً مرادي کله کفر تم ویاد لا ذات دلته مراد شرک نشته دي دا نه دا چې شرک نه بخي او کفر بخي نه پیغمبر سره نه مني او قیامت نه مني نه بخي نه غم نه بخي نو معنی الكفر وهو المراد كما ما اشار اليه ابن عباس يهوديان پکدنک اهل کتاب ټول پکدنک الله کفر نه معاف کوي په خبره پوښوي الله کفر نه معاف کوي یو خبره خدا شو او بیا راځه شرک نه بخي ما سوا بخي او کله چې اراده وشي لمن یشاء یو پکې سوق دی مرجئه یو ډېر تیر شي دا هغه کفر مکه او ټول جرایم الله بخي او به توبه بخي نو لمن یشاء او قدرغه فغیرت شو داسې بنوي چې بخي او خامخای بخي لمن یشاء او چې چا پر اراده وشي دوستو بعد شو هغه مجرمان ګناګاران چې مشرکان نه او کافران نه خو بس الله یې نه بخي نه هم نه بخي معتزله او خوارج وای پاغي سوي هغه به توبه نه بخي او چې توبه نو دلته قیات ونشته دي ويقبل ما دون ذلك بالتوبه هم کې شي او بغیر التوبه هم کې شي لمن يشاء پاغي مرد شو په معتزله په خوارج مرد شو په مرجئه اورد شو مرجئه وای اسی بخي مو لمن يشاء او قید سره ولګوا نو اسی به نه معتزله او خوارج بالتوبه بخي بلا توبه نه بخي نو موږ وای يقبل ما دون ذلك لمن يشاء او د چا پر چې راځي وشي نو که توبه کوي او کني کوي نو ټول پکې در نشو نو رد راغه پچا په مرجئه او رد راغه پچا په خوارج رد راغه پچا په معتزله او په دریو ډلو باندې رد شو تاسو خپل مسلک یاد دی مخکینه د اهل سنت جماعت مسلک دا دی چې کافر نه داغه نما سوا د الله اراده د مرتکب د ګناهونو دی او کنه دی نو که بخینو اسیم بخلاشی او که توبه بخینم بخلاشی او که سزا ورکړي دا ټول په احتمالات شته دي په خبره پوه معتزله او خوارج وایي چې بلا توبه بخینو بیا خلک تاسو راو کوي کوي غلاګانی او ډاکې کوي الله بم بخي مې موږ لاندې ویلو په مې شاقت بګه چې را دي وشین دا قط معلوم نه دی چې بخیو کوي بخی دا خوشته کنه احتمال دا ضرورتو پکې نشته او ی توبه پکې ما کم د توبه امرجئه وایي چې نه خامخای بخی مایل مې شاون پاغیم رد شو پدی بل هم رد شو پدی بل هم رد شو
دلته نقل کوي حدیث ابن الزریس و ابن عدی بن سعید ابن عمر موږ استغفار اهل کبائر لپاره نکاو حتی چې پیغمبر خدا آیات ویلي ان الله اوس د ګناونو کبائر ول لپاره موږ هم دعاګانې کوو خدای وي بخل الله في الحينا وميتنا وشاهدنا ليكن مجنادي چې کو نور چا لپاره کو اس سوچوي بهر تقدیر دا ټول پکې در نشو صحابه په دې آیات خوشاله شوي دي تیلی په قران کې ډېر خو غیاتو ما ته په قران کې دا آیات دي وحسن وحب آیات القران ان الله لا يغفر نو هر سره پکې بخره کېږي شي چې کافر نه وي پوښوي ومن يشرك بالله سو شرک پیدا کې الله لرا خالي ترا نو جو کړو اسمن عظیما لوی ګنا فری پرې کول ته وي پرې پوښ قطع شي او اکثر خرابوي او سرمنده او کټکا ورانه کا نو دروغ جو کړو اسمن عظیما الم تر الذين يزكون انفسهم بیا تعجب دے نګورا کسان ته چې خپل ځان پاک کوي یو نو سارا بولګه ماشومان به امامان کو وې د دې امامانو خو ګناه نشته کنه هل على اولادنا ولا من قال لا وې زمونږ هم دقه حالت ته د ورځې ګناه کو شپې له الله معافي ښه موږ د ورځې ګناه کو الله د شپې معافي کله داسې وایي کله به ویلې موږ ابناء الله واحبهم د الله زامنو په شانتیو د الله دوستانو په شانتیو کله به ویلې ادخل جنت الا من كان هودا ونصارى دا ټول په بارک یزکون انفسهم نو ځان باندې صفاکه بل الله یزکی اوس بل مسله کو ځان به پاکو کله به پاکو خپل صفاتونه وکاو کله وکاو او دی کولم شي او نشي کولای لغرض صحیح کا تحدث بینه واما بنعمته ربک فحدث حاجت راشي کنه نو سړی چې نوکر کېږي سند کار کوي کنه سړی امام کېږي خپل سندونه کار کوي کنه دا نو څه حاجت وی سکاروبار توی واما بنعمت ربک فحدث نو که تحديث النعمت مقصد وی نو خیر دی کریا او سمعت وی نو خپل خبره بنخکاره کې الم تر الذين يزكون او د روایت مشته چې بای صحابه کرامو کله کله د بدر او د احد کې هم کوله کله به نه کوله الم تر الذين يزكون انفسهم نو دا ټول په کې دنه کو که غرض صحیح نو کوا کنه بل الله يزكي من شاء بلکې الله پاکوي سجد الله روشي پاکول داغه ولا يظلمون فتيلا زیاتین شکلی په خلق باندې په اندازې د فتیل باندې پښتو فتیله خو به لري فتیله کوي اوس په عربی کې څه ته وایي په عربی کې درې الفاظ دي مستعملي کی پس کې په لګوالي کې داغه نه بلګم وي خدا ضرب المثل او د روجي په میاش معلومي خو اوس نه معلومي روجه چې راشي نه د جو کې خلک وجود خوري او چې ګجرو خوري دا پوسټه په وخت یې خوري کنه بیا نره غوندي پوسټه کې پیدا شي نه ته سوي فتیل تاسو هغه ته فتیل نه هغه ته قطمیر وای نو درېشن یو نقیر دی یو فتیل دی او یو پکې نقیر دی نو کجوره چراواله اډو کې نو دا اډو کې په شا طرف کې ته وایي چې یو شرګ یا چې تمارغه ټنګه واله ده هغه ته نقیر ویل شي ټنګه اډو کې شان شي نو دا تمثيل له په حقارت کې او کله په دې کې گجوري په دې اډو کې دنه نه غو نمره تلې دی هغه ته سوې پتیل ګوره په عربی کې باتای ته موي باتی نره غوندې مزه دا مسله په قلت کې کله راشي لپاس او فټ هغه ته قطمیر ویل شي لپاپه النوات نو دا درې امثال په سکه په کموالی کې په قلت کې نو کله وای دومره نه کوي مطلب لګ هم نه کوي دا ټول تماثيل دي په دې پوښي په قلت او په حقارت کې نو الله په هغه اندازې دا نری مزي باندې هم زیاتې او کمې نه کوي او بعض خلکو په تیل دی ته وای دا لاس خرن شي کنه او خاور مور په کړی او خلل شي دا سیکا دا څنګه غوندې د خيري غوندې مزه پیدا شي هغه ته پتیل ویل شي نو دغه پکې دی دام پکې دا ټول پکې دي زیاتې نشي په انداز باندې انظر وګورا کیف ترون الله الکذب څنګه ځان په خپل پاکي جوړي په الله درو وکفا به اسم مبینا او پرده دا دروغ د دي ګناهکارا الم ترى الى الذين اوتوا نصيب من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت دا اوس یو بل واقع باندې دا د زمانه نقل کړي چې یو څو مشران يهوديان راغلو مکه ته د احد نفس د قریشانو سره ډله کوي
چې د پیغمبر خدا خلاف به یو ځای جنگي غوخه او هغه وعده چې پیغمبر خدا تله او مکی والا سره وعده کړی چې ګوره په دې کلی باندې کو چا حمله کوله په شریک به موږ د مدافعات کو پیغمبر خدا چې اوتله مو دین ته الته معاهده کړی و چې سره يهود سره بني قريظه سره بنو نذير سره بنو قينقاع سره بنو حارثه سره چې کله چرته شو شو نو اکزم سو قید په شریک به چنده کو سره بازارو هغه وعده ما تکړه پرله کابون علی ابي سفيان هغه من السیاو کړه يهوديان لار قریشانو سره ورته علي مکه تاسو ول کتاب دي او محمد عليه السلام هم اهل کتاب دي خطر مشته چې تاسو موږ سره شل ونه کوي دا چرته په لایکون مکرم منکم کتا سو غواړي زموږ سره وسی د دې بوتان ته سجده وکړي بوتانو ته سجده وکړي فصل لهذه السلمين وآمن بها ففعل ثم قال کله کله ګوره بیا د شي خبري کوي ښا ډېر خبري بیا کوي یو واقعه د شیرګړ ویم خامخه شیرګړ کې حاجی محمد صاحب خدای پاک وبخي یو شیخ سره و بی علم خو سره و اسی و بی علم نو کله کله به خپل پیر شه مبارک وي د پلان کې پیر شه ډېرې بابا وسوات کې بابا وي دا لوی معجزې دي خو په څه په ځای سماسو ویلي خو یې ویني ګل بادشاہ سے تقریر کا وې دا مولانا مودودی علم دې کنه د دې حدیث ابن کم دی ایدو سره د شي خبرې کوي کنه او ځان لیوانه کې تاسو وسوي تاسو ناشنا کوي وې دا څنګه چې کومه قدوس غوږ کی دغه څنګه خلک دي تاسو تمہاری یو عالم خبره کړو مولانا عزیر ګل سے وی منشي دی مولانا ګل لسم کړه دولسم سوال سمې کې پرایویټ سکس ویلی وای نو دا سوال سم دولسم دی نو ما ورته هر سوال سم دولسم وای او کنه مې دې باندې کې بل خلک ناس ورپو شي حدیث بوته پیش من اندازه خو نه خبره ته مبالغه راشي خلک صفاتونه کوي او دقي نو یو نه بیلږي تاسو به چې بوته سجده څنګه یو نه بیلږي جبت سو کوئی بوت وای بل جبت بالاصل اسم صنم هر معبود باطل توي او سو کوئی اصل جبس ته راغب سپکشي تویل شي چې به خیر وي الرذيل الذي لا خير به شيخ به خیر شي او طاغوت چې کوم دې مخکې ویلو مطلق على كل باطل هر باطل معبود تویل شي من مخکې طاغي او کلمه مکاریو کنه طایغ او طاغو اصل کې طاغيون طاغون او یو واو تار فرد مبالغین طاغوت هر معبود باطل او د ایمان معنا دا چې دا الہ دی حقدار د الله ته د عبادت دي یا اطاعت او موافقت کو په باطل کې یا قدر مشترک تعظیم کو دار چی ایمان ورو په جبت باندې او معبود باطل جبت بوت طاغوت معبود باطل وای فبارد کافرن و یقولون للذین کفروا وای فبارد کافرن کې سوی هؤلاء دا کافران احد دالر مندون کی دی من الذین آمنوا سبیلا دا حق ایماندارنا په اعتبار د الله سره دا غینه ګورې خط عالمان دي د دې لار دا غینه خره څومره غلطه خبره کوي یو طرف ته جاهل مطلق دی بل غړ عالم دی ستا پنځ دیو کنه دی دومره خودم عالم خوده کنه نو څنګه دا خبره کوي اولئک الذین علم الله دا کسان دي چې الله د خپل رحمت نه پسند کړی دي ومن یلعن الله سوچ الله د خپل رحمت ته پسند کی فلن تجد له نصيرا لغه لپاره مددگار ته نشي مونتله ام لهم نصيب من الملك ام پمانه د بل دا خبره پریدا بل خبرکم آیا دې سره حکومت ته نه استفهام کوي د اختیارات د دوی لاس کې دي پیدل پرې وکي لا الناس نور کې انسانان نور لره مصطفی مرسل لره فقراء لره نقيرا لکشي نقیر تمام کرولې نقیر استواره ټونګه لکشي هم نور کوي ام يحسن الناس ایا حسد کوي د خلق سره حسد ما تاسو ویلو بیا یې وره تمنا د زوال د نعمت د سره چې کوم نعمت ته علم دی قدرت ته پلان کې د سره وي مال دی ویو کني دا پکې بحث نشته دی خو در سره دی نو د پیغمبر خدا او صحابه سره حسد علامه په هغه آتاهم الله چې ورخي لرا من فضل خپل احسان پیغمبر کړي دي خبره پوښ قرآن په لګلې دي خلک متفق کړي دي
لاره ته خودلی دا نو پدې کې حسد ته فقط اتینا دی خلق سره حسد کی غلطی کوي ځکه چې ورکول خدای الله پاک عادت ته بدعت خونه دي فقط اتینا آل ابراهيم ورکوم قرآن ابراهيم د کتاب تورات انجیل زبور والحکمت او په د دین حکمت علم اتقان د علم یا راسونه په کتابونو کې وآتیناهم ملکا عظیما اغیلم لولو حکومتونو ورکړو داود سلیمان بادشاہی کړي نو خلقوم کړي دا بی بیان او تعالی له ډېری مسلې فمنهم بعض په حاصلانو کې من آمن به هغه څوک چې ایمان لري په هغه باندې چې هارون ابراهيم عليه السلام ورکړي ومنهم من صدان بعض په دې کې چې ورستي خلق دي دا غینا مخ اړوي وکفا بجحنم فرد جهنم سعیرا په اعتبار د ګرمۍ سره نارن مسعرتن مقتن ګرمو ان الذين كفروا بآياتنا اکسن چې کافر شي په اتو زنګ باندې سفر استیبارا ضربه چې بيدن نکورتا کلما هر ذلیج پوخشي پوستکی دغي بدلناهم په عوض ورکوم جلودا غیرها پوستکی نور اعتراض وکا او جواب وکا د نور پوستکو کم جرم کړي دی مخکې هو کړو نو دی ورستو وای ماده یو د هغه پوستکی مخکینی او د دې پوستکی ماده یو د صورت بدل شي شی واغلی نو خبر تاسو دویمه خبرو په ماده کوي یره که پوستکی بدل شي او ټول بدل شي نو څه نقصان کوي اصل کې خورون کې او بودون کې په دې باندې روح دی روح هغه روح ټول شریک دي لاور هما جواب وکړو چې پوستکی ګنا نه کړي نو دلا مې حقیقت خو به ماده خو یو ده کنه اوس هم نه اړو ماده بدل شي چلو روح خو یو ده کنه او دا پوستکی خو په خپل معلومات نه کولای د روح په وجه د دې وجه اصل عذاب وکړي فالحق العذاب النفس الحساسة بأي بدن حلت وفي أي جلد كانت وكفى وكذا يقال في النعيم نعمتنا كرازين هم دغير روح لدي اصل شيء روح دي بیا نور خبرې کوي اعتراضا یو خبر ده چې تا خو په بل شي قول کومو سوتوي تناسخ ورتوي تناسخ یو مسلک دی چرته فلسفه وایي کنه سره شهیدایت العظمت شریک من د پاک تناسخ هم راځي یو سړی خسړی نو داغه چې مرشي روح الله شي په مالدار کې دنیا موته حاصل جنت شو او تکلیفونه دی دوزخ شو دې دغه خبر نه ده تناسخ کاش دغه تناسخ نو څه دی الا بورانا وا چې قیامت نه مانلې هر بدن کراشي نو وي پدې پوښي او یک دین کې دا خبره بدیهی نه وي چې ما جسمانی دی او دا بدیهی نه وي نو ما وای پدې کې څه اعتراض دا بدل مو وټي بجنه کی ولیکه دا فرض کنه نو اصل شیخ روح دی روح پټولو کې یو دی روح پټولو کې یو دی دلته واقع بیان دي شرح د بخاری للسفيري قیامت کې بجګړی روح او جسد په جګړه کوي روح او جسد ته وای میوتانی وایو پر دې پټه تا شو کولو قتل تا کړو غلا تا کړو ما پکولې سي لا سوتا راو جسد وای زما څه حیثیت دی زسه دا ټول کار تاکو نو دلته مثال پیش کړي د ځان په وګولو په خبر کو وې تا ته وینا کړو او تا خسته کړو کتل زه خو لکه ما بوله شنه نو الله پرشتہ راولېږي نو یو پرشتہ وی په ځای نه استوي پستر ګوره بل سخرته او دیوال ته ګوري خو ګرځېږي نشي او بل پرشتہ وی نو هغه راولېږي نو هغه پستر ګورو ګرځېږي یو ګرځېږي نشي او بل سترګن لري بدن روغ دی او د سیناست مبارکته نشي یو پرشتہ سوي مقعد او بل رون داړو وی کینی او بل ته ورشي وي نشي چا وکړو دوړو نه کړو مطلب مثال دی مطلب روح او جسد دوار پکې ملوث دي روح وتوای نا کړی دا او جسد عملاً کار کړی دی دوار خبر دي هر وخت چې پاکه شي پوستکی دي بدلنام جنود غیرها پای وس کومه پوستکی نور دي او دلته وی یو سړی په سوري پورس کې او یا زره زلی هر وخت چې بخیږي الله ولا نور رخي عودو فعادو دې لپاره چې وسکی عذاب او خون معلوم کی بشک الله زور اور دې کار کول شي حکیم الحکمت والا دی دا شو ترهیب دا شو وعید دا شو انذار اوس پکې وعد رغبت
د قران عادت هم دغه هغه کسان چې ایمان او عمل صالح کړي زره جنت به کې الله پاک او جنتون ته شریک لا نه غنولې او همیشه پتوسیږي چې احسان په زیات شي یو پاره په جنت کې ازواج بیان دي مطهرتن پاک کړي شوی د حیزن د نفاسن د باقی عیبون د خیرنا د ناکار اخلاقنا د ناکار عقیدونا وندخلهم ذللا اذن بكم ستا سورتا دا سوره چې سوره لري سوره همیشه له ترجمه کې همیشه سوره کله لفظي ترجمه کې سوره چې سوره لري دا سوره لري بیا مختصر معنی شروع کا او مجاز عقل شروع کا مختصر مطول سره وای الک ذلیل مشتقی دی وایي پلان کې سره وهون کې دی وهون کې خو ځکه دی چې وهل پورې ولاړ دی پلان کې وهل شه دی وهل په واقع شوی دی نو د سوري پورې سورې مخته دی چې ته وته سورې دی او سوري والا دی په درس پوه شئ بیا نقل کوي دی امام مرزوقي او عالم دی دا قول پیش کوي ذل مشتق دی وللتاكيد لقد عادت يوم اي ومو ليل اليمو اليلو وامام مرزوقي دا له لفظ ده تابع ده د مشتق منه او معنای وزیرشت دي لك حسن بسن په دې پوښ ډوډۍ موډۍ وبو مو وای کلاسي نو دغه شین د بل شي پکې ځان او هیڅ نشته دي ډوډۍ د موډۍ څخه ترجمه هیڅ نشته دي نو ډوډۍ نه موډۍ په ترجمه شي ډوډۍ موډۍ وبو مسکي ډوډۍ موډۍ خوري د دې بل څه ترجمه تاکید ده د قشان مستعمل او قاضي مبارک منطق تلاړما ناغوي دلته پکې دوه قسمه غدي قیام د مستقده مبدئ دي یو په واقعاتو کې وی لکه زیدون ضاربون زیدون کې وزا پوښتې زیدون مضروب یو دا چې فرض کا فرضي زیدون ضاربون نه لکه جده جدو د پلان کې سړي کوشش کړي دي شعرون شاعرونو شعر ویلې دي دا مبالغه تن وای ګویا په د پوری مبدا قائمه د مجازن دا می قیسي بهر تقدیر عربی او عادت ته او په قران کې ګوره ټول ډک دی ښا قران چې کله ګوري نو یې مضمون پکې دی ما ډیر خدي ویلي واس پکې دی ما دادم ډیر خو ویلي فقه پکې دی ما دادم ډیر خو ویلي عقاید اصل پکې و ادبم پکشته عربیتم پکشته د عربی او چت کتاب دی د فصاحت او د بلاغت او چت کتاب دی یو دام پکې ګوره ټول استعاری او ټول مجازات عقلیه یا نور دا ټول ګوره هدل للمتقین فی اول شروع کو پسې دا مجازات وای او بیا په تلخیص مختصر وایا اطبق البلغاء على ان المجاز والكنايه ابلغ من الصريح والقطعي پدې باندې متفق دي پسې فصاحت بلغا چې په مجاز کې چې کوم خوند دی په کنایو کې چې کوم خوند دی نو هغه په حقیقت کې نه هغه په صریح کې نه قرآن ټول د دین ډک دی په عربی کې یو سړي ته قامه قل خبر دی وکړه چې خر دې مبالغه په کلاغه او ډیر زیات او خر دې واید دی وای پسې کنه نو دا ټول خبرې دي د مبالغه لپاره نو قرآن ټول د عربی ډک دی په دې له اثر ذلن ذلیلا حجرا محجورا نسيا منسيا ټول قرآن ډک دی په دې طریقو باندې نو مبدا قائم نه دا حمل د مشتقی کې دی شي مبالغه تنه ان الله يأمركم ان تؤدوا الامانات الى اهلها بشک الله حکم درکړي چې تاسو ورکړي امانات خپل اهل نو په دې وخت کې د مولانا مفتی محمد شفیع مرحوم خبره کو اسلامی حکومت قائمو نو د آیات پسې وایو بیا وای ووټ امانت ته اوس وای ووټ امانت ته شاله به ورکه چې کوم څوک اهل بیا وای د ووټ د لپاره منډي ول په کوڅو کې دا شفاعت ته نو د چار لپاره په سفارش کې چې سم سړی وي کله غلط دفار دی وکړه نو غلط کار دی وکړو شفاعت روان دي بیا ووټ چاله ورکه دا شهادت ته نتاوی دا خسړې دي لکه غلط لور کو نو شهادت تی غلط وکړو نو مولانا مفتی محمد شفیع دا خبرې کړې دي نو زه سره مزه د مولانا مفتی شفیع خبرې نه منم په دې پوښي نه مانی وینا دیوبندي یم خو نه منم نه ځخت ما دې مفتی کبات الله رحمت فتوا منی کنه کبات ما غم نه منم
دارون دیوبند پتاو منی وای غم نه منم زه د ټول نه غټ بولای ته ماته څه اوس لا د څه خلک هم شته او په دې کې بیا حدیث پیش کړي د بخاری مسلم یو سره ته پوښتنه یا رسول الله قیامت بکلوي بخاری مسلم خبره پوښي نا غورته چې امانت د اجازه ته امانتو قیامت بکله ځي کی اذا وسد الامر الى غیر اهلی پندسای چې کله بالغ توصیل بالغ ته وي وس پر لشي اختیارات نه اهل تا دا منی کنه نزي اوس خبره شو څه ویل نو حدیث هم زره منی کنه منی اوس خبره پوښي نو دا په یاد و نه مشکات دی ویل کنه اول سره دی ویل کنه قیامت بکلوي وسأخبرك عن اماراتها اذا رأيت الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يطول بالبيان بربند لغر گڑ چیل سرون کی بنگلے جوئی بل روایت بخاری مسلم ابو هريره اذا رأيت السمل بكم ملوك الذي كان ده حق نو چاړاګان ده حق حکومت منی کنه منی وای دغه سرم جوړ نه میں بخاری باب الجاہلیت دی اوسره کن کتاب د امر جاہلیت څنګه امام بخاری رحمه الله نقل کړي د جاہلیت خبره کوي نو پته کوي کی خبره کوي ابو بکر صدیق راغی یو زنه ناس ته